السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو زیم حمید اللہ تاسو ګوري پښتو ټپس اینڈ ټیکس ملګرو نن زمونږ ویډیو دا چې دا اپلیکیشن مونږ تاسو ډاونلوډ کړه دا اپلیکیشن سیټنګ به تاسو ته خیم ډیر مزیدار اپلیکیشن دا او داسې مزیدار سیټنګ به تاسو ته وخیم چې تاسو ته چوک په واتسپ باندې رینګ کوي نو تاسو ته به رینګ نه راځي مطلب نور موبایل تاسو نیټ بکار کوي صرف واتسپ والا چې کوم دا او نیٹ بکار نہ کہ تاسو مسنجر ور کی لاک کو نو مسنجر والا بنیٹ کار نہ کہ نور ٹول موبائل والا مطلب نیٹ کار کئی امدر انگی تاسو چکم آپشن دی کی سلیٹ کی او اپلیکیشن والا بنیٹ کار نہ کبھی او نور چکم دا چکم موبائل تاسو والا نیٹ تا اغه کار کئی چکم اپلیکیشن تاسو سلیٹ کئی او اغه اپلیکیشن والا بنیٹ کار نہ کی ملګرو دا یو اپلیکیشن دا انٹرنیٹ گائیڈ دی ویل لنک بتاس تاسو ڈسکرپشن کی در کم تاسو ڈسکرپشن دا اپلیکیشن چکم دا تاسو فری ڈاؤن لوڈ کوال شی ملګر رضی ویڈیو طرف ته د ویډیو شروع کړو مخ کې تاسو ته گزارش ته زمونږ یوټیوب چینل پښتو ټیپس اینڈ ټریکس ته سبسکرایب نه وی کړه نو زمونږ یوټیوب چینل دا ضرور سبسکرایب کړي او کچا سبسکرایب کړي نو د پر ډیر ډیر مننه او د بیل آیکن باندې ضرور پرېس کړئ چې زمونږ رواني ویډیو نوټیفیکیشن تاسو ته ژر ملويږي نو ملګر رضی ویډیو طرف ته ملګر تاسو د انټرنیټ گائیډ چې کوم اپلیکیشن تاسو ته د ښکاری نو سکرین باندې تاسو دا ډاونلوډ کړئ دی ویل ډاونلوډ زته ډسکرپشن کې در کوم ګوره ملګرو تاسو دغه اپلیکیشن چې کوم دا نو تاسو دغه څه طریقې سره یوز کوئ نو دې پر تاسو کوم دغه آپشن تاسو ته ښکاري نو تاسو به دا سمپل پیلا سٹارټ نه به دغه تاسو کولاو کوئ چې څنګه تاسو دغه کولاو کوئ ګوره زه اوس وایم چې یاره موږ دا په واټسپ یا په مسینجر یا داسې کوم اپلیکیشن تاسو سلیډ کړئ هغه باندې مونږ نیټ بند کړو نور موبایل چې کوم دا نیټ بکار کوي چې کوم اپلیکیشن مونږ سلیډ کړو هغه والا مونږ ته نیټ کار نه کوي سمپل که تاسو وای فای استعمالوئ نو وای فای هم ورباندې بند کوي که موبایل ډیټا استعمالوئ موبایل ډیټا هم ورباندې بند کوي ګوره ما واټسپ باندې وای فای او موبایل ډیټا مونږ بند کړه نو مونږ به نور موبایل چې کوم دا مطلب نیټ بکار کوي صرف مونږ ته په واټسپ باندې څوک رنګونه کوي نو واٹس ایپ باندې مونږ ته به رنګ نه راځي او نه به ایس ایم ایس مونږ ته راځي سوره پرې مونږ دا وای فای او ډیټا مونږ دا ځنه آپشن کولاو نوی کړه نو ګوره تاسو نه کاسو موبایل مرګري واخلي نو تاسو وای چې مونږ سره یوټیوب ډیر استعمالوي نو ګوره سمپل تاسو دلته نه یوټیوب چې کوم وای فای او موبایل ډیټا دا هغه به بند کړي او تاسو نه کده مرګري کو مطلب موبایل واخلي نو تاسو به مرګري یوټیوب چې کوم دا یوټیوب کولوي نو مونږ ته به یوټیوب کار نه کوي سمپل سره سم یوټیوب ته ګوره یوټیوب مسا کولاو کو نو یوټیوب موږ ته دلته کې کار نه کوي ٹھیک شلو ګوره داسې کې که زه واټسپ باندې ایس ایم ایس مرګرو تاسو نو واټسپ باندې څومره ایس ایم ایس مرګرو ته وکم نو هغه ته به ایس ایم ایس نه ورځي ځکه چې مونږ دغه سیټنګ چې دلته کې کړه ده واټسپ مونږ لاک کړه ده ٹھیک شلو همدارنګې تاسو ته ګوره مسینجر باندې که څوک مرګري رنګونه کوي یا تاسو مطلب ویډیو ریکارډ کوي یا بل څه مطلب تاسو کوي تاسو وایي چې مونږ ته په مسینجر باندې یا واټسپ باندې رنګ یا میسیج مطلب نه راشي نو تاسو ګوره سمپل مسینجر لاک کوي او تاسو ته به مسینجر باندې نه رنګ راځي او نه به تاسو ته ایس ایم ایس راځي همدارنګه تاسو ته ایم باندې څوک رنګونه کوي نو ایم دلته کې سلیکټ کوي ګوره وای فای او ډیټا مونږ بند کړه نو مونږ ته اوس کا څوک ایم باندې کال کوي نو مونږ ته به ایم باندې نه کال راځي او نه به ایس ایم ایس راځي او نه به داسې بل څه نور چې کوم موبایل نیټ ته مونږ کار کوي صرف ایم او چې کوم دیگه دلته کې مونږ سلیکټ کو هغه مونږ ته کار نه کوي نو مرګرو دغه وا نه نه ویډیو کدا ویډیو مخه شی وینو لایک خپل مرګرو سره دا ویډیو ضرور شیر کی چاو تاسو نو دینه دی ویډیو نه هم سو فائدہ حاصل کی اندرنګ زمونږ یوټیوب چینل ضرور سبسکرایب کړئ تھینکس فار واچنګ